Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Qadarmanu, izzatmandu muslimanu uruno. Kama silsila che munga jari kade da, shuru kade da, laga amal aw dir ajar. Aw dira da kamal silsila da waqt bidumra nalagiyo, insan ta dira fayda aw dir ajar milawigi. پاغه سلسله کې نن یو بل عمل بیانو ډیر بهترین او ډیر خسته عمل دی ډیر ناشنا عمل دی سنن ابو داوود او سنن ترمذی کې حدیث دی زید رضی الله تعالی عنه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای من قال سوک چې دا کلمات وی دا دعا وی استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه الله رب العالمين بغفر له دي سړی ته بخنه وکي و ان كان قد فر من الزحف اگر کدا سړی د جنگ نه ولې نه تختیدل معلومه دا شو چې دا جنگ نه تختیدل دا کبیره ګناه ده او په دې دعا باندې تا ته دا کبیره ګناه الله معاف کړي حدیث د بخاری کې راځي د جنگ نه تختیدل دا دسی عمل دی چې د انسان عملونه تباه کوي انسان هلاک کوي خو دې باوجود په دې دعا سره الله رب العالمین تا ته دا معاف کوي او د دې حدیث نه بعض علماو دا خبرم اخذ کړی ده چې په دې دعا باندې به تا ته ستا کبیره او غټ ګناهونه هم الله معاف کوي خیسته الفاظ دي د توبې الفاظ دي استغفار دی ورکي استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه ټول ګناهونه به دې الله معاف کړي دا صحیح حدیث دی د الله د نبی صلی الله علیه وسلم وینا ده او زموږ استاد سره بهترینه مقدمه ګناګار خو مونږ ډیر یو خړیر ګناهونه هم کړی دي او کوله گیا یو مختلف ګناهونه کو دا دعا چې وایو الله سبحانه و تعالی به مونږ ته معاف کړي الله دې مونږ ټول له عمل کولو توفیق راکړي الله دې دا خبرې زموږ په زړه کې واچي سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك